اسلامیت څه شو؟ کلکې کلکې عقیدې مو څه شوې؟ غیرت مو څه شول؟ تکبیر تکبیر نارې مو څه شوې؟ مسلماني څه شوه؟ ځواني څه شوه؟ قرآن څه شولو؟ عاجزي څه شوه؟ دینداري څه شوه؟ قرآن څه شولو؟ له ده نه تمه له ده تمه علما نه تمه له نن نه تمه له سبا نه تر سبا نه تمه د سوال زکات د خیرات هر میدان کې مونږ ناست یو د بشر مرستې نړیوال سازمان کې مونږ ناست یو نړیوال هر ورځ یو نه قانون جوړوي مونږ ته ژوندون راښایي مونږ ته مضمون جوړوي هېڅ پرې پوه نه شي چې دا کومه د سیاست موضوع ده سبا چې جګ سو نو رسمیت او د رسمیت موضوع ده هېڅ پرې پوه نه شي چې دا کومه د سیاست موضوع ده سبا چې جګ سو نو رسمیت او د رسمیت موضوع ده ګناه مو څه ده چې په سره اوړي کې لمر ته ناست یو سبا چې جګ سو د یو نوې پېښې سر ته ناست یو زه په دې خاوره قدرتي و الهي مین یم د دې وطن په هر یو کس په هر سړي مین یم چیرته چې ما نه مخکې نوم د افغانیت نه وي په هغه ځای کې زما قدر او عزت نه وي راته یې وښایئ د سوي زړه بړاس څنګه وي دا درد نور څنګه وي دا مینه او احساس څنګه وي پر می راته پي هره ورځ مې یو تور ته غورځئ د ابراهیم خلیل الله غوندې مې اور ته غورځئ یوسف مې ورک دی په زړګي کې مې مدام غم دی د وطن غم مې د یعقوب علیه السلام غم دی یوسف مې ورک دی په زړګي کې مې مدام غم دی د وطن غم مې د یعقوب علیه السلام غم دی په دې ایمان مسلمانۍ که شفاعت ووینئ په سختو سختو عذابونو به قیامت ووینئ نه به منه نه به میسا نه به موسی قبلوي نه به آدم اولاد ګړي نه به محمد رسول الله قبلوي سیاست دی نه چلی پر موږ واکداري دی نه کوي نړۍ د زمونږ داخلي چارو کې لاس نه وهي که ډېر شله وي خو رامخته کوي ځواب دی راکړي د دې 40 میلیونه خلکو 40 کاله حساب دی راکړي څه یې په نرمه لهجه څه یې په چل ولو خوړو په خپل سیاست سره یې مونږ پر یو بلو خوړو دوی په خوله تیز دي په دې ورو خبرو یې مه تېروځئ زما او ستا تر مخ په څو خبرو یې مه تېروځئ څو ګل څه شول چېرته لاړل ذکر وکئ فکر په کار واچوئ خیر دی لږ څه فکر وکئ دا خورسنډل او مورسنډلو نه څه نه جوړېږي یو بل ګواښل کنځل کولو نه څه نه جوړېږي دښمن د یو موقع په تمه ناست دی ویښ سی ګورې دوی سره جوړ دي دا موتایو غواړي موږ ښکار کړي دا ځلې جنګ نه د ټوپک نه د تیارې جنګ دی دا ځلې جنګ اقتصادي دی د پیسې جنګ دی دا جنګ ستونزمن دی دا جنګ فکر او کله غواړي لږ شانته او لږه غواړي تنده او خوله غواړي د خپل د کور په دې دیوال به بیا ارتال نه کوئ د بل پر حق په بیت المال به بیا ارتال نه کوئ پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له موږ ونه کړې غټې پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له موږ ونه کړې غټې لکه شاهین د دغه لویو غرو تر شا راجګ شوم ما د یو نوي ژوند آغاز وکړو زه بیا راجګ شوم مرګ مې قبول دی هغه نه چې په پالنګ کې مړ یم هغه منم چې په وطن جنګ یو جنګ کې مړ یم پر دې ډاډه یم چاته پړ نه یم پښتنه وکئ که په وطن مړ یم مړ نه یم پښتنه وکئ ځان ملامت کړم که روس او امریکا نه واخلم د پروني تېر شوي جنګ تاوان له چا نه واخلم لکه د غره ځوانان مې چا په نشې روږدي کړلو د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو لرګی یې وسوځلو چا سکروټی چا واخیسته اوبه دې چا دي هی هی ګټه یې چا واخیسته دا وطن وسوځلو چا لمبو ته چا ونیوه د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تښتي لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روږدي کړلو د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو کانونه راته چا لوټ کړلو لرګی یې وسوځلو چا سکروټی چا واخیسته اوبه د چا دي هی هی ګټه یې چا واخیسته دا وطن وسوځلو چا لمبو ته چا ونیوه تنده یې چا خړوبه کړه اوبو ته چا ونیوه زه د نړۍ تر ټولو ستر لوی قهرمان لښکر یم زه د عمر ابن خطاب پسې روان لښکر یم جار دی شم لر دی او کبر دی کپاس پامیر او کوس خیبر دی ما ته له یو بله بهتر دی یو مې زړګی بل مې ځیګر دی هر څوک چې موږ بېلوي تباه دې شي نه هر څوک چې موږ بېلوي تباه دې شي